السلام علیکم ګرانو دوستانو امید کوم چې تاسو بخیر په تیر ویډیو کې مونږه دا ویلیو چې په افټر افیکټس کې دا ماسکینګ څنګه یوز کوي او دا غي بیسیک یو انټروډکشن مونږه ویلیو په دې ویډیو کې مونږه یو سټپ مخکې ځو او دا به ګورو چې دا ماسکینګ چې په مختلف آبجیکټس باندې په مختلف ایمیجز یا په ویډیوز یا اډیو فایلز باندې مونږه څنګه اپلای کوو او لږ ډیټیل سره به وایو نو که تاسو هغه تیر ویډیو نه کتلی نو دلته به لینک برابر راشي هغه تاسو ګوري هغه نه پس به دا کنټینیو کوي نو تاسو به بالکل په دې باندې پوه شئ ٹھیک ده نو راځئ چې بسم الله کو حاجی نو اوس به موږ دا چل کوو چې څنګه موږ کمپوزیشن جوړ کوو هغه کې به موږ راشو دلته به یو خپل یو آبجیکټ پر راولو او هغه به آبجیکټ به په ټایم لاین باندې راولو که تاسو یې سکیل اپ یا سکیل ډاون کوئ نو کولای شئ ٹھیک ده ما دونه کړی دی تقریبا 48% یا 45 به کوزه ٹھیک ده اوس به دا شروع کوم چې د دې یو ډوپلیکیټ په والم هغه په کنټرول ډی باندې وکړو ٹھیک ده نو تاسو سره د دې یو کاپی را لده دی شي اوس به بل تاسو دا کار وکړئ چې تاسو به افیکټس اند پریسیټس ته لاړ شئ که افیکټس اند پریسیټس تاسو سره دلته نه نو تاسو به دا شروع کوئ چې وینډو ته لاړ شئ او وینډو کې به افیکټس اند پریسیټس سلیکټ کړئ نو دلته به تاسو سره راشي دلته به تاسو دا وکړئ چې سرچ پکې لیولز به د کلر کریکشن نه لاندې به د کټګوري کې به تاسو سره زما په خیال یا دوه یا نورمالي درې راځي دوه دي سوري نو دا اولنی چې د لیولز دا انډیویژوال کنټرولز هم دی پکې خو دا یو تاسو یوز کړئ او دا یو به تاسو راوړئ په دې د لاندینی چې کوم دی دا کوم موږ ډوپلیکیټ چې واخیستو په دې باندې به دا تاسو افیکټ واچوئ نو دا چې دلته تاسو وګورئ نو دلته تاسو سره یو سایډ ته بلیک دی او بل سایډ ته وایټ دی نو زه دا غواړم چې دا چې کوم لیر دی دا دویم دا مونږ لږ ډارک کو به څنګه دلته د وایټ باندې راشي دلته کلیک کوئ او دا بار چې دی کنه لږ لاندې کوي ځان ته ٹھیک شو تاسو به افیکټ نظر ځکه نه راځي چې دلته برنی چې دی هغې باندې هیڅ افیکټ نشته هغه اوریجنل کلر دی نو دا تاسو سمپلی دا سویچ آف کوئ ٹھیک ده اوس به تاسو ته افیکټ دی پته لګي چې دا څنګه دی نو دې کې تاسو چې ډیر زیات مه کوئ لږ غونته کې کلر یې ریډیوس کړئ دا برایټنس یې ریډیوس کړئ نو زما په خیال چې دونه به ټیکي 168 آوټپوټ یا 185 آوټپوټ یې ټیک دی اوس چې هغه برنی لیر پکې تاسو کله انیبل کړئ نو تاسو ته به د دې ډیفرنس اوس پته ولګي ګورئ ټیک ده ټیک شو دا وشو نو دې نه پس اوس تاسو د برني لیر ته لاړ شئ او برني لیر باندې به دا چل وکړو مونږ چې دلته به یو په دې باندې یو ماسک به پرې ولګو ٹھیک ده لاست ویډیو کې مونږ ویلیو چې ماسک څنګه جوړي او هغه لګی څنګه نو که تاسو نه کتلی نو هغه پلیز واپس دوباره وګورئ او بیا دې ته راشئ نو دې ته به مونږ یو راوند ریکټینګل یا ځا الیپس یا راوند ریکټینګل ټیک دی دا مونږ ولګو ټیک ده او یاد ساتئ چې دا به تاسو سلیکټ کړئ دا لیر به تاسو سلیکټ کړئ دا آبجیکټ هغې نه پس به دا تاسو لیر لګوئ ادروایز هغه به یو شیپ راځي ستاسو په کمپوزیشن کې ټیک ده نو دا به زه یو داسې ماسک به والم ٹھیک ده او دا به زه دلته به دا انیمیټ کوو مونږه انیمیټ کوو به څنګه دلته دا ټاګل سویچ آن کړئ نو دلته به تاسو سره یو کی فریم راغو ٹھیک ده 2 سیکنډ مخکې لاړ شئ او دلته یو بل کی فریم ولګوئ کی فریم هم ولګو خو ویلیو یا پوزیشن هماغه دی زموږ سره ټیک ده ولې دی ځکه چې دا زه وایم چې مخکې لاړ شي او واپس راشي په 2 سیکنډو کې نو واپس 1 سیکنډ ته راشي او د دې چې کوم دا پوزیشن دی دا به اوس مونږ چینج کړو هغه به څنګه چینج کړو چې دا داسې ونیسئ ښه مزېدار او دې خوا یې راولئ ټیک شو نو په 1 سیکنډ کې دا دې خوا راغو او چې ټایم 2 سیکنډو ته راځي نو دا به بیا واپس اخوا ته مونږ سره لیفټ سایډ ته به راغلی دلته ټیک شو داسې راغو اوس دا دی ټیک ده بل به پکې موږ یو دا کار وکړو چې په دې باندې به په دې ماسک باندې به لږ دا چې ګورئ تاسو راځئ نو دلته یو ډېر یو سټریټ کټ غونته کې راځي د دې دا ایجز چې دي نو هغې له به موږ یو فیدر هم به په دې باندې ولګو فیدر چې دی هغه به لږ غونته کې انکریز کړو تقریبا دا به څونه کړو دا به زما په خیال چې دونه به ټیکي ٹھیک ده نو دې سره تاسو دا کولی شئ خپله ورک ایریا چې دی دا به لږه مونږ د 2 سیکنډو ته راولو داسې ٹھیک ده او یا که دا تاسو اگزیکټ هغه ځای تاسو سره نه راځي نو تاسو چلو کوئ چې په کوم ځای کې ستاسو دا پلی هیډ وي هغه ته راشئ او ان دباو کوئ ټیک شو په کیبورډ باندې ان دباو کوئ نو هغه به هغه ستاسو ورک ایریا به چې دی هماغه عمره کنډینس پکې ورکوټ یې به شرینک پکې اوس راځئ چې بل کار وکړو
بل کار به څه وکړو چې دا به مونږه ډیلیټ کړو ټول. ټیک ده، دا ما ډیلیټ کو، دا ډیلیټ شو. او اوس مونږ یو بل کار وکړو، مونږ یو ایمیج راوړو دلته خپل. ټیک ده، دا به زه لږ سکیل ډاون کړم تقریبا چې دونه شي، او دا به لږ زه دې پوزیشن به هم را لاندې کړم. ټیک شو دونه. یو به مونږ یو ویډیو کلیپ راوړو. ویډیو کلیپ ولې راوړو؟ هغه به دې د پاسه کېدو. ټیک ده، اوس زه دا وایم چې په دې کې د دې ایمیج کې چې کوم دا ګلاسز دي، په دې ګلاسز کې دا ویډیو چې دی که نه دا پکې راشي. نو دا به مونږ ماسک کوو په دې کې، په دې دوه ګلاسز کې، په لیفټ او رایټ دواړو کې. ټیک ده، نو او نور باقي ایمیج به همدا یې وي، خو صرف مونږ به دا ویډیو چې کومه وي دا به مونږ په دې کې اوښیو شو به کوو. هغه به څنګه کوو؟ نو زه به څه چلو کوم چې ټول اول به دا د برنی چې کوم ویډیو فایل دی د دې ویزیبیلیټي به زه آف کړم. ټیک ده، او اوس به راشم یو ځای کې د دې دوو لیرز نه بهر به تاسو چېرته کلیک کوئ چې دا سلیکټ شوي نه وي، دې کې به یو هم نه سلیکټ کوئ. ټیک ده، او پین ټول به سلیکټ شوی وي ستاسو. بره لاړ شئ فیل ته، فیل کې چې دی که نه هغه نو فیل کوئ، او سټروک چې دی که نه یا 1 یا 2 یا 3 وساتئ، دونه دې نه زیات نه. او کلر به زه د دې وایټ وساتم. ټیک ده، دا به اوس لږ زوم ان کړو، او دلته به اوس مونږ خپل شیپ به مونږ جوړو دلته. ټیک ده، نو پین ټول تاسو پته چې څنګه یوز کوي، چې هولډ او ډراګ یې کوي په دویم کلیک باندې، نو هغې کې دا کرو راشي. ټیک ده تاسو سره، نو دا پکې ضروري دی ځکه چې دا چشمې ګول دي، نو دې سره به مونږ دا کرو د دې لپاره ضروري دی. ادروایز دا تاسو بیا وروسته هم راوستی شئ کرو، خو ښه دا د اسانه طریقه دا ده، کویک طریقه دا ده چې دا تاسو هم د دې ځای باندې وکړئ، وروسته بیا ورته څه ځئ. ټیک ده، اوس که تاسو دې خوا وګورئ نو دلته موږ سره شیپ لیر 1 راوړو. ټیک ده، دا شولو. صرف د خودو دپاره زما لږ زر زر وکړو، ګینې دا به دې کې لږ کار نور هم شته دی، خو انیوی ټیک شو. دا شو، اوس به تاسو دا یو چې کمپلیټ شولو، نو تاسو دا یو لیر به سلیکټ کړئ. ټیک ده، دا شیپ لیر 1 به هم سلیکټ کړئ، هلته به پین ټول ستاسو سلیکټ شوی، او دې خوا به راشي په دې دویمې چشمې باندې به دا سرکل به پرې جوړ کړئ. ټیک ده، دا به داسې وکړو مونږه. ټیک شو، نو دا وشوله مونږ سره. اوس که دا لږ مونږ زوم آوټ کړو، نو تاسو ګورئ دوه مونږ سره دا شیپس راغلل دلته. او تاسو که دلته وګورئ دې خوا راشئ، نو دې کې شیپ لیر کې لاندې کانټینټس کې چې دی مونږ سره شیپ لیر 1 او شیپ لیر 2 دی. ټیک ده، ښه اوس به دا زه آن کړم، او دلته مونږ سره ګورئ تاسو هغه دوه شیپس دي، خو خبره دا ده چې دا ویډیو پې زمونږ اوس هم لا مخامخ پرته ده. نو دې سره به مونږ څه چلو کړو؟ دې سره به مونږ دا وکړو چې دا کومه زمونږ ویډیو فایل چې دی که نه، دا به مونږ اول پری کمپوز کړو. پری کمپوز به یې کړو، او دې له به زه نوم ورکړم ویډیو 1. ویډیو 1 به کړم، او بل چې دی دې کې به دا دویم آپشن سلیکټ کوئ، موو all attributes into new composition. ٹھیک شو، دا به کوئ، او د adjust composition duration to the span of the selected layers دا یو به سلیکټ کړئ. ټیک ده، دا open new composition به نه کوئ، دا به اوکې کړو. ښه اوس به مونږ دا شل کوو که نه چې دا ویډیو چې کومه زمونږ ده، دا زه وایم چې شرینک کړو، د دې سایز ورکوټی کړو، سو دیټ چې دا په دې دوو د چشمو کې د ګلاسز کې ښکاري. ټیک ده، نو هغې له به څنګه چل کړو؟ دا به مونږ سکیل ډاون به کړو، او دا به زه لږ دې ځای نه وخوځوم، سو دیټ چې مونږ سره دا دلته راځي په دې چشمو کې ښکاري مونږ ته. دا که لږ تاسو زوم ان کړئ، نو زه دا وایم چې دا بالکل په دې د چشمو کې چې دی که نه ښکاري ایزیلی. دا به زه لږ نور ورکوټی کړم. ټیک شو، زما په خیال دونه به ټیکي. ښه جي، چې دا تاسو شرینک کو چې کوم څونه سکیل ته م راوستلو هغه م راوستلو، هغې نه پس به اوس مونږ دا کار کوو چې دا ویډیو لیر به چې دی که نه، دا به یو ځل دوباره پری کامپ کوو. ټیک ده، پری کامپ یې کوي، او دا به مونږ کوو پری کامپ، دا به یا مونږ ورکوو دې ته نوم ویډیو 2، او هماغه شانتې به موو all attributes into new composition به کوي. دا یو آپشن به ورسره سلیکټ کوي،
open new composition به تاسو ډیسلیکټ کړئ ټیک ده نو دا به اوکې کو مونږه اوس به تاسو شل کوئ چې کله د بره شیپ لیر ته تاسو لاړ شئ کنټینټس ته لاړ شئ نو دلته دا دوه تاسو سره شیپ لیر دي ټیک شو شیپ 1 او شیپ 2 شیپ 2 ته لاړ شئ د چې کوم دا پات 1 دی دا پات ټیک ده دا به کنټرول سی باندې به کاپی کړئ ویډیو 2 ته راشئ ویډیو 2 چې زمونږ دویم کمپوزیشن و هغې ته راشئ او دا چې موږ کله سلیکټ کړی کنه نو تاسو پن ټول سلیکټ کړئ یا تاسو جی هم پریس کولی شئ د پن ټول لپاره ټیک ده یو ځل دلته کلیک کړئ په دې ځای باندې او بیا کنټرول وی کړئ ټیک شو نو هغه موږ سره پاتس راغو دلته همدغه شی چې دی تاسو داسې چلو کوئ چې په شیپ 1 باندې هم وکړئ شیپ 1 ته راشئ پات 1 ته پات ته راشئ سلیکټ کړئ دا کاپی کړئ او دلته واپس راشي ویډیو 2 ته یو ځل سلیکټ کړئ موږ سره جی پن ټول اولریډي سلیکټ شوی دی نو تاسو صرف یو ځل دی خو کلیک کړئ په دې لیفټ سایډ باندې ځکه دا زموږ ماسک 1 و دلته یو ځل کلیک کو هغې نه پس تاسو کنټرول وی ووهئ نو هغه شی موږ سره راغو ټیک ده دا پات موږ سره راغو لا موږ ریویل کړي څه نه دي اوس به موږ دا چل کوو چې دی خو راشي تاسو ویډیو 2 ته او الته چې تاسو د خو راشئ ماسکس وګورئ نو موږ سره دوه ماسکس دي ټیک ده که نه نو دې کې به موږ اوس دا چل کوو موږ سره دې خوا که تاسو وګورئ نو دلته دا ډراپ ډاون یو مینیو دی ټیک ده دې کې ډیفالټ باندې نن دی خو تاسو به داسې چلو کوئ چې تاسو به دا ایډ سلیکټ کړئ ټیک شو نو که دې کې اوس تاسو وګورئ په دې رایټ دغه کې ماسک 1 چې کوم موږ سره دی هغې کې دلته موږ سره دا راغو ټیک ده او دې کې د ماسک 2 کې به چې دی هم دلته دا ایډ کړئ ټیک ده هماغه شانتې په ډراپ ډاون کې به دا ایډ بټن دباو کړئ دا آپشن به سلیکټ کړئ نو اوس موږ سره چې دی که نه په دواړو کې دواړو سایډ ته لیفټ او رایټ دواړو کې موږ سره هماغه آپشن راغو ټیک ده نو اوس که موږ پلی هیډ واپس بوځو او موږ دا لږ پلی کړو نو موږ ته به دا داسې ښکاري ګورئ ورته ټیک ده لږ یې تاسو زوم ان کړئ دا وګورئ اوس ټیک ده که نه نو دغه شانتې دې کې مختلف تاسو انیمیشنز کولی شئ مختلف ریویل کولی شئ پکې یا پکې پکچر ریویل کولی شئ یا پکې ویډیو ریویل کولی شئ نو ټول چې دی دا ډېر زیات پاورفل ټول دی ټرای کوئ په خپله وګورئ څنګه چې ما لاست ویډیو کې ویلي په خپله ټرای کوئ مختلف ریویل دغه کوئ ماسک پکې جوړ کړئ هغې کې بیا ویډیو یا اډیو چې دی هغه ریویل کړئ نو دې کې به تاسو سره ډېر ښایسته انیمیشن راشي ټیک ده نو زما په خیال چې دا نننۍ ویډیو به مو خوښه شوي که خوښه شوي وي نو چینل دا ویډیو لایک کړئ که چینل نه یې سبسکرایب کړی نو سبسکرایب کړئ او انشاءالله په بله ویډیو کې به ملاقات کوو اوکې الله پامان